دے راتک مو پسرلے ملمنو پا خیر آغلے دا حسرت خړو کوڅو کې هر کله دی هر کله ډېره مننه کوم د ټولو ملګرو راغلو مېلمنو چې په دومره مصروفیاتو باوجود هم خپل پوره قیمتي وختونه ویستل او زموږ د خړې خاورې نه راغل د زړه له تله د ټولو مېلمنو ډېره مننه کوم هغه مېلمانه دي که قرباني دي د ټولو یو جهان مننه کوم بیا په تېره د سالار صاحب چې د خپل وس نه سیوا ما سره منډه ووهله او دې پروګرام را جوړولو کې زما پوره مرسته کړې ده نو د ټولو ملګرو یو جهان مننه د ټولو ډېره مننه د نظم نه مخکې به یو څو شعر ووایم درته راتلې نو د یتیم حصه دې ګیره کړله راتلی نو د یتیم حصہ دې ګیره کړله یاره چې نور درته پخان ویلو شرم راځي راتلی نو د یتیم حصہ دې ګیره کړله یاره چې نور درته پخان ویلو شرم راځي چې ځوان زلمی وي روغ رمټ وي د پلار لاس ته ناز وي سالار صاحب چې ځوان زلمی وي روغ رمټ وي د پلار لاس ته ناز وي دغسې ځوان ته هم په ځوان ویلو شرم راځي مننه چې ځوان زلمی وي روغ رمټ وي د پلار لاس ته ناست وي دغسې ځوان ته هم په ځوان ویلو شرم راځي خدای به ناراضه شي له دې خاطره یې ویمه ګني دې بازې نیم ته په انسان ویلو شرم راځي مننه خدای به ناراضه شي له دې خاطره یې ویمه ګني دې بازې نیم ته په انسان ویلو شرم راځي ډاکټر صاحب تاسو ته یو شعر ډالی وي چې خدای به ناراضه شي له دې خاطره یې ویمه ګنې دې بازې نیم ته په انسان ویلو شرم راځي چې په مظلومو ظلم ووینم او چپ پاتې شم بیا راله ځان ته په افغان ویلو شرم راځي مننه د نظم عنوان دی تماشا بېګا مې نوې تماشې کولې خوب کې مې غبرګې جنازې کولې یوه د برکلي د خان کاکا وه بله د خوار غریب دهقان کاکا وه د خان په کټ پسې سوونه کسان داسې روان په منډه و چې لکه هډوکې پسې سپی چې ځغلي پکې مولیان هم بې حسابه روان تر جنازګاه پورې ورسېدو هلته کې ټول خلک ټولګي شو څوک راته وشي د مشر زوی نه څوک راته وشي د کشر زوی نه چا به یې مشر ورور ته ځان ښودلو چا به یې کشر ورور ته ځان ښودلو جنازه وشوه یو ملا پاڅېده یو دو حدیثه لږ بیان یې وکړه او خاتمه یې په دې ټکو وکړه چې خدای دې وبخښي ډېر ښه سړی و تاسو هم ووایئ چې ښه سړی و بل خوا د خوار غریب دهقان جنازه د شمار یو شل کسه روانو پسې یو مولانا صاحب پکې هم روانو خو هغه دغه مجبورۍ راوسته چې د دهقان کور د جومات سره و په جنازګاه کې یو سپین ږیري بابا خپل څادر خور کړلو په ځمکه باندې اواز یې وکړو چې چنده واچوئ د دغې مړي کور کفن دپاره ما په دهقان کاکا نظر واچو کفن پې خورو خو د قرضو خورو خپې ګېټو پورې بهر وتې نه لږ ورنږدې شومه چې ومې کتل په ټول کفن کې ګیندې تلې وې ټوټې راغونډ کړی و ټول په خاورو خړ بچې سر ته ولاړ اوښکو په مخ ورته لارې کړې ما یې د اوښکو اندازه واخسته لکه چې ته د پلار په مرګ نه ژړل دی په دې خپله بېوسۍ خفه و د ده په زړه داسې کېدله چېرته چې پلار یې ښخ شي د چندې کفن کې په لنډ او تنګ ټوټې کفن کې زه لا هم دته فکر وړی وم چې مې د مور اواز تر غوږو شو حسرته پاڅېږه سبا شو بس دی حسرته پاڅېږه سبا شو بس دی